درنو دوستانو سلیم کوکو یو ډیرا خراپا ویډیو په منځاري عام راغلی دی. ولکېږي داسې چې دغه ویډیو باندې سلیم کوکو ته ډېرې غټې پیسې میلاو شوې دي. د سلیم کوکو که دغه ویډیو تاسو هم کتل غواړئ نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ. کوم ملګري چې زموږ د امن ټي وي آفیشیل چینل کې نوي دي نو مهرباني وکړئ زموږ د امن ټي وي آفیشیل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. پاکی ور سره د ټلی نشان هم وه. دوستانو د سلیم کوکو یو نوی ویډیو ډیره تیزه سره وایرل شوې ده. په دغه ویډیو کې سلیم افریدی کوکو سره ملګری ډیر خراب کار کړی ده. دوستانو سلیم کوکو هلک نن سبا په سوشل میډیا باندې په ټیک ټاک باندې ولی اولا هلک سره په لایو گیم کې راځي چې دغه ولی اولا هلک ورته ډیرې ناروا خبرې کوي. داسې نامناسبه الفاظونه ورته استعمالوي زموږ عقل ورته کار پرې دیوي. دغه خالقان نن سبا د پیسو په خوند باندې راغلي دي. د خپل عزت او هر څه ورپسې تیر شوي دي. د یو څو پیسو دپاره خپل قوم او خپل مور و پلار او کلی ولس یې په شرمونو وشرمولو. موږ ته هم په کار دي چې دغه خالقان موږ نه سپورټ کوو. ولې زموږ سپورټ په وجه دغه خالقان دې ځای ته لاړو چې نن یې ټول قوم او ټول پښتونه په شرمونو وشرمولو.